Bismillahirrahmanirrahim. The thermokinetic duhama barkha da. Pulumani barkha ki mus tasir ta dawa da tadbiq par mukhtalif laro bani wo shaghi dulo da hughi gati wa ziyanun mo bayan karle. Handarang da hughi ha taakun ki pektorun na shi aga da taakit si dawa ba kuma laro bani tadbiq si aga mutaliya karle. Bal mo dawa absorption wa li tisang yo dawa da vini dawraan ta jazbiri ya tsirakan wa dawa د دوت ساحت څخه د وینې دوران د لارو پیدا کوي مختلف فکتورونه مو چې دا باندې تاثیر کوي همدارنګه مو د ډرګ ډیسټریبیوشن وایي چې پنساجو کې هغوی ډیسټریبیوټ کیږي نن ورځ به موږ تاسې چې کوم پروګرام لرو هغه ډرګ میتابولیزم دی او بل د ډرګ الیمینیشن دی په میتابولیزم کې به موږ تاسې د دوا دوه جلا فیز ووایو چې په هغه باندې یو دوا د دے باعث کیل چھو دوا پولر سے زیادہ واٹر سلوبل سے ہم دا رنگ بدی الیمینیشن یا دوا دے اترا مختلف لاری زدہ کو نور توجہ ستا سے دا سرف ترا وارا ما مندنا ڈرگ ڈسٹریبیوشن دے کستی سی لٹ سب مخنی در سنو پا یاد بھی مرویل چھ پارموکینی چک کی مجھتا سی ڈرگ ایڈمنیسٹریشن ڈرگ ابزربشن ڈرگ ڈسٹریبیوشن وائیو ڈرگ ڈسٹریبیوشن چشتا وائیو drug distribution هغه پروسه ده چې په هغه کې یو دوا په ریورسیبل شکل باندې د وینې دوران څخه خارجیږي چیرې ځي و حجراتو ته ځي او انټرسټیشم ته ځي یا بین الحجروي مسافې ته ځي نو پس موږ تاسې بل د فارموکینیټیک عمده جز چې دی موږ تاسې ډسټریبیوشن زده کړو دا بیا راځي مثلا یو دوا ده و خاص حجرات ته نشي داخلېدلی مثلا د بلډ برین بیریر څخه نشي تیرېدلی نو بیا موږ تاسو هره دوا وایو چې دغه دوا په کوم انساجو کې ډسټریبیوټ کېدلی شي او کوم انساجو ته نشي تللی مثلا پنسلین دی لږ څه مخکې مو د بل درس ټکوئ په هغه کې موږ وویل چې پنسلین د پروستات و مایع ته نشي تللی نو باید په پروستایټس کې دا دوا ورنه کړل شي همداسې نو ډسټریبیوشن دا یو پروسه ده چې په هغه کې یو دوا په ریورسیبل ډول باندې د وینې دوران څخه چیرزی و حجرات تزی یا بین الخلالی مسافه تزی این دا دوا حل تا پا تکیج نبیت را گرزی دا چی کم انساج تا دوا دیر زی کم انساج تا دوا لج زی کم دوا و انساج تا تلای سی دا طول چش پریار لری پا بلد پلو پریار لری دا کپیلری یا شریع ورک پا جورش پریار لری وام دارنگ دا دو دوا یا زایوالی دا پروتین سر پا دی پریار لری او بل په هایدروپوبیسټی پرې اړه لري مثلا که یو دوا هایدروپوبیک وي یعنی په شحمو کې منحل وي د اوبو څخه بد وړي هغه دوا ډېر اسانه د حجرات ته تیرېدلی شي اوس موږ تاسې دا ووایو مثلا د دوی څخه باید موږ تاسې دا په یاد وي هغه انساج چې بلډ فلو یې زیاته ده نو دوا ډسټریبیوشن هم په هغه انساجو کې زیات دی شاید دا تاسې په اناتومي کې ویلي وي و دوه انساجو ته زیات اندازه وینه راځي د دوی کچیر موږ تاسې د ریټ په اساس وګورئ د دوی د کتلې په اساس مثلا برین ته ډېره زیاته وینه راځي لیور ته ډېره وینه راځي کډني ته ډېره راځي سکلیټل مسل ته ډېره زیاته وینه راځي برعکس و شحمي انساجو ته بیا وینه ډېره لږ راځي موږ تاسې څه غوښې خوړلي دي نه ده وازې چوګر ته بیخي وینه نه وي مثال حل کړي دي په دې خاطر ته سوال زه راوړم کله کله په امتحان کې چې په لاندې نس کې د دوا ډسټریبیوشن ډېر کم صورت نیسي هغه ډیپوز ټیشو دی مثلا هغه څوک چې چاغ وي د هغوی عملیات یو په دې خاطر ستونزمن وي چې هلته شهم تراکم زیات وي او بل دا چې هغه نس چې بېرته اسانه ترمیم کیږي ځکه بلډ فلو یې کم وي که موږ تاسې دا وګورو لیور کډني مسل برین هرت نو هغه ارګانونه چې هلته د وینې جریان زیات وي هلته به بلډ ډسټریبیوشن هم څه شي وي او بخښي ډرګ ډسټریبیوشن هم زیات وي بل د کیپلری سټرکچر هغه انساج چې د هغوی کیپلریانې لوی لوی سوري لري لکه د لیور ده ورې ډرګ ډېر اسانه تیرېدلی شي نو پس موږ تاسې ویلی شو چې ډرګ ډسټریبیوشن په کومه انساجو کې زیات دی په هغه انساجو کې چې د هغوی کیپلریانې څه شي وي نیټریشنونه یې لوی وي لوی لوی سوري ولري لکه لیور ته
په لیور کې ډیر اسانه د لیور کپلریان چې دي د وکی ډیر زیات پینستریشنونه شته ډیر اسانه دوا د بلډ څخه وه لیور انساج تر ځي تر څو لیور انساج د لیور حجرات یې ټوکسیفای کړي یا میتابولایز کړي برعکس برین که موږ تاسې وګورو په برین کپلریان چې بدي هلته بیا ټایټ جنکشنونه شته چې هغوی معمولا بلډ برین بیریر جوړ کړی وي کمې کپلریان چې دي که مثلا موږ تاسې وګورو دا یو کنټینوس کپلری ده دا پینستریټډ ده او دا سینوزویټس ده چې معمولا په کبد کې دغسې وي سوریان یې ډېر زیات وي ډېر اسانه د وزنې موومنټ کوي ځنګور دا هم سوری لري دلته بیا سوریان نشته یا ډېر کم دي اوس که موږ تاسې بیا بلډ برین بیریر وګورو دا د بلډ برین یا برین د کپلریانو ساختمان دی که موږ تاسې هغه وګورو د دوی دغه کمه کپلري لومین چې دی د دې شاخه ګوري داسې ټایټ جنکشنونه لري نو مواد اسانه ده بلډ برین بیریر څخه دوا نشي تیرېدلی دغه سوال مو باید همیشه په یاد وي که یو دوا د بلډ برین بیریر څخه تیریږي په هغه کې به دوه ځانګړتیاوې وي یا به لیپیډ سلوبل ډراګ وي او یا به د ځان دپاره یو خاص کیریر لري چینل به لري نو بل شی چې وهغه چې دوا په ډسټریبیوشن پورې مربوط و هغه د کپیلری سټرکچر و هغه ساختمان هغه ارګانونه چې د هغوی کپیلریانې کې لوی لوی سري وي نورې د دوا موومنټ هم هغو ارګانو ته زیات دی برعکس که موږ تاسې وګورو په برین کې هورې کپیلریانې ټایټ جنکشن لري نو که یو دوا د برین د کپیلری څخه تیریږي څو ځانګړتیاوې باید ولري لیپیډ سلوبل وي او یا هم کیریر میډیټیډ ده دغه نقطه هم په یاد وي که د خیر ژوند و او امتحانونه سوله بیا دا سوال کېدای شي په امتحان کې درته راولم څه وخت یو دوا د بلډ برین بیریر څخه تیرېدلی شي هغه دوا چې هایدروپیلیک وي هغه د بلډ برین بیریر څخه نه شي تیرېدلی که تیریږي هم باید څه شي یو کیریر یو خاص ترانسپورټ د ځان دپاره ولري دا د ګورې واضح ده دوه نقطې هم باید همیشه په یاد وي بل د ډرګ ساختمان دی مخکې مو دا وویل هغه دواوې چې هغه هایدروپوبیک وي په شحمو کې منحل وي د اوبو څخه بد وړي او چارج ونه لري هغه د غشاو څخه ډېر اسانه تیرېدلی شي بل هغه دواوې چې بې هایدروپیلیک وي او چارج ولري دوی چې له غشا څخه تیریږي دوی معمولا د سلیټ جنکشنز لري له خاصو سوریانو څخه بیا دا دوا چې کیږي تیرېدلی شي نو بل موضوع چې شوه د دوا ساختمان رول لري هغه دواوې چې په شهمو کې منحلې وي او چارج به نه لري کولی شي ډېر اسانه د بیولوژیکو ممبرانو څخه تیر شي برعکس هغه دواوې چې بیا هغه هایدروپیلیک وي هغه که تیریږي باید د ځان د کوچني سوري څخه د یو کوچني چینل څخه بیا تیریږي چې هغه ته څه شي وایي سلیټ جنکشن بله موضوع چې ده د یو دوا یو ځای کېدل دی پلازما د پروتینو سره دوا کېدلی شي په پلازما کې چې انتقال پیدا کړي د پروتین سره معمولا د البومین سره یو ځای کېږي ډرګ انتقالي په پلازما کې او په انساجو کې هم پروتینونه شته د هغو سره هم ډرګ څه کېږي یو ځای کېږي ګورې دا شی مو همیشه په یاد وي هغه دوا چې د پلازما د پروتینو سره منحل وي او بخښي بانډ وي یو ځای وي هغه فارماکولوژیک فعالیت نه لري هر وخت چې دوا د پروتین څخه آزاده سوله د چشکیش خپل بیولوژیک ریسپانس رامنځته کوي او دغه انټراکشن چې دی دا ریورسیبل دی نو دوا چې په پلازما کې حرکت کوي یا په انساجو کې ځای پر ځای کیږي معمولا له پروتینو سره یو ځای کیږي څه باید دا زده وي که یو دوا د پروتین سره یو ځای وي هغه غیر فعاله ده هر وخت چې دوا آزاده سوله خپل بیولوژیکي ریسپانس رامنځته کوي او دغه یو ځای کېدل د پروتین سره څه شي وي ریورسیبل وي اوس بله مهمه موضوع چې په کلینیک کې ډېره مهمه ده د البومین کپاسیټي ده چې البومین څومره ظرفیت لري چې یو دوا انتقال کړي دغه هم په دوا پورې اړه لري یو لو کپاسیټي ده په دې کې معمولا یوه دوا د یو البومین سره یو ځای کیږي یو مالیکول د دوا چې دی د یو مالیکول البومین سره یو ځای کیږي
بعض دواوي بدا ستي زرقات زياد في البومين دامنا سو مالكولا في البومين باني زي بر زي كيج مثلا دا شدي كدا مست البومين فرسكو وبخش زبط دغرا واخلم بين فرز مثال مستس دا البومين فرسكو اللي بدا سي بلارس بالطرف كدا البومين فرسكو مثلا كدلت يوازي یو ډرګ یو ځای سي دا چې شوي لو کپاسټي د دوا یو مالیکول د یو البومین لپاره بعض دوا په داسې های کپاسټي ورته وایي څو مالیکول د دوا د یو البومین په واسطه باندې انتقالیږي هغه دواوې چې هغه هایدروپیلیک وي خپله په اوبو کې منحلې نو هغه البومین ته ضرورت نه لري حقیمي دواوې په البومین سره یو ځای کېږي هغه چې هایدروپوبیک وي د اوبو څخه بد وړي مشحمی دواوی هغه څوګی انتقالی البومین انتقالی نو زرپیت په اساس باندې دواوی کې دایسي لو کپاسټی وی کې دایسي های کپاسټی وی دلته مشته شي معمولا دواوی چې ګورو ته البومین سره د یو ځای کېدو په اساس باندې دواوی دوه کلاس لري یو کلاس 1 ډرګز دي او بل کلاس 2 ډرګز دي کلاس 1 ډرګ هغه دواوی په کې شامل دي چې د دوا دوز چې وي د دوا څه شي د دوا دوز موږ ته دوا څومره په زیات مقدار استعمال کو بیا هم بعضې البومین چې شوي خالي پاتې نو د دوا دوز څه شي وي د البومین تر ظرفیت کم وي نو دا د بایندینګ سایټونه چې شوي تر دوا زیات وي دا کلاس 1 ډرګز دی کلاس 1 ډرګ کم ډرګز دی هغه ډرګ دی چې په هغه کې یو شمېر البومین له خالي پاتې وي ټول البومین مالیکولونه نه وي نیول شوي د دوا ډوز کم وي یا دوا دومره نه وي چې ټول البومین چې شي ونیسي برعکس کلاس 2 ته راشو کلاس 2 به د هغه برعکس کلاس 2 دواوې به داسې دواوې دي چې په هغه کې دوا چې موږ په کم ډوز ورکوو هغه د البومین تر ظرفیت زیاتیږي نو یو شمېر دواوې څه شي وي آزادې وي یو دوا چې پری وي هغه څه شي وي فعال وي او برعکس چې بانډ وي بیا غیر فعال وي نو د البومین سره د یو ځای کېدلو په اساس موږ ته شي وویل چې دواوې څو کلاسه وه دوه یو کلاس 1 ډرګز وه او بل کلاس 2 ډرګز وه کلاس 1 ډرګز چې وه هغه هغه دواوې وي چې په هغه کې موږ ته شي وویل د دوا دومره ډوز دی چې یو څه البومین له خالي پاتې ټول البومینونه نه وي نیول شوي برعکس په کلاس 2 کې یو څه دوا پرلی ټول البومین مالیکولونه نیول شوي بیا موږ تاسې وایو یو دوا چې شحمي دوا وي چې په پلازما کې انتقالیږي بیا وایي چې دا کلاس 1 ډرګ دی که کلاس 2 ډرګ تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې کلاس 1 څه شته وایي او کلاس 2 ډرګ څه شته وایي په دې کې یو ډېره مهمه کلینیکي نقطه شته اوس تاسې فرض کړئ چې یو مریض ته مثلا موږ تاسې کلاس 1 ډرګ ورکوو ورپارین کومه دوا ورکوو ورپارین دا کلاس 1 ډرګ دی یعنی ټول سایټونه نه دي نیول شوي یو شمېر سایټونه لا څه شي دي د البومین خالي پاتې دي او بل بیا کلاس 2 ډرګ هم ورکوو مریض ته لکه سلپونامایډ د دې اپینیټي زیاته ده کلاس 2 دا معنی چې ټول البومین نیول شوي دي یو څه لا څه شي دي سلپونامایډ آزاد موجود دی کله چې مثال موږ تاسې وګورو ګورو کې دا د ورپارین مثال فرض کړو یو دوه پای ځینې لږ ګولې خالي پاتې وي برعکس که سلپونامایډ به وګورو سلپونامایډ به څنګه وي ټول سایټونه نیول شوي دا کلاس 2 ډرګ دی حتی د باندې لوي اوس کله کله موږ داسې دا غلطي وکړو سلپونامایډ انټي بیوټیک دی هم سلپونامایډ مریض ته ورکو هم ورپارین ورکو دلته څه مشکل رامنځته کیږي ګوره سلپونامایډ اپینیټي ډېره زیاته ده اضافي لاسته دغه ټوله سایټونه څوک نیسي سلپونامایډ نیسي پخوا چې کوم ورپارین د البومین سره یو ځای کېدی هغه د خپله سایټ څخه څه شکل ایسته کیږي او د ورپارین اندازه په پلازما کې زیاتیږي چې لکه بلای خونریزي رامنځته کیږي نو
د دې موضوع مفهوم چې شو یو ځل بیا راشي ساده الفاظ تکراروم چې موږ ته څه ویلې دوا چې پلازما کې یا په یو ځای کېږي څوک انتقالي البومین انتقالي دوه کلاسه وه کلاس 1 ډرګ او کلاس 2 کلاس 2 داسې وي ټول البومین نه نیول شوي یو شمېر البومینونه خالي پاتې وي کلاس 2 ډرګس کې بیا موږ ته څه وکړو ټول د البومین مالیکولونه نیول شوي یو شمېر البومینونه پریلا یو شمېر دواوي پریلا ګرځي اوس که موږ ته چې دا غلطي وکړو یو مریض ته چې ورپارین هم ورکړو او هم سلفونامایډ ورپارین که لږ څه پلازما کې زیات شي خونریزي رامنځته کوي اوس که موږ ورپارین نورمال ډوز ورکوو څه یې ټول البومین څه البومین مالیکولونه له خالي شته اوس که په دا وخت کې مریض سلفونامایډ هم ورکول شي سلفونامایډ اپینیټي چې شته البومین ته زیاته د ټولو سایټونو سلفونامایډ نیسي ورپارین د خپل سایټ څخه ایسته کوي او خونریزي رامنځته کوي نو په دې اساس باید دا غلطي په کلینیک کې موږ ته څه ونه کړو چې ورپارین او سلفونامایډ یو ځای تطبیق کړو چې دا څه شي باعث کیږي د بلیډینګ یا خونریزي که یو ځای تطبیق کیږي هم باید د ورپارین ډوز ډېر کم شي تر څو د البومین په واسطه باندې انتقال شي همدارنګه دواوې چې دي په انساجو کې ځای پر ځای کیږي مثلا دا یو حجره ده یو نسج وي په دې کې دوا ځای پر ځای کیږي نو دوا به په انساجو کې په حجراتو کې هم د لیپیډ سره یو ځای کیدلی شي هم د پروټین سره یو ځای کیدلی شي هم د نیوکلیک اسیدونو سره نو په دې اساس دغه مواد دې باعث کیږي چې دوا د زیات وخت لپاره په کوم ځای کې پاتې شي په حجراتو کې او هغه دواوې چې په انساج کې پروټینو سره یو ځای کیږي د شحمیاتو سره یو ځای کیږي د زیات وخت لپاره دوی په هغه انساج کې پاتې کیدلی شي چې د هغوی تاثیر څه شي اوږد کړي او همدارنګه د هغه انساج لپاره دا ټوکسیک یا مضر تمام شي بیا به د خیره موږ ته چې ووایو یو شمېر دواوې دي بعضې حجراتو کې د خاصو موادو سره یو ځای کیږي ورې پاتې وي نو هغه دوا چې بیرته ته راباسې بیرته یې بیا د کلینې د لارې ته راکوې نو وخت زیات نشي د دوا به دغومره ډېر وخت چې شي په دوران یا په انساجو کې موجوده وي موږ ته څه غواړو چې د دوا اپرنټ والیوم اف ډیسټریبیوشن زده کړو چې پر ځي چې یو دوا په څومره مایع کې څه شوې ده توضیح شوې ده و څومره مایع ده دوا تللې ده موږ ته څه غواړو چې هغه پر ځي اندازه معلومه کړو چې یو دوا په څومره مایع کې حل شوې ده مثلا موږ ته څو شی لرو دوا ډوز لرو مریض یې خوري د پلازما غلظت یې لرو په دغه څخه موږ ته دا معلوم وو چې دوا په څومره مایع کې حل شوې ده دا وایي یو والیوم اف ډیسټریبیوشن څه معنی ګورې کوم باید دا په یاد وي والیوم اف ډیسټریبیوشن یعنې چې دوا په څومره حجم مایع کې ډیسټریبیوټ یا توزیع شوې ده دا وایي یو هایپوتیټیکل یو خیالي والیوم دی حقیقي والیوم نه دی دا فیزیولوژیک یا فیزیکل بیسز نه لري دا موږ یې پرځوو په دې کې مثلا موږ سره دې ګټه دا ده چې موږ ته معلوم کړو چې دوا په څومره حجم د مایع کې ځای پر ځای شوې ده که تاسې وګورئ د ټوټل باډي ماس وګورئ په نارینه وو کې څومره مایع لري شپېته فیصده مایع لري د دغه شپېته فیصده مایع چې فلوئید دی څومره د حجراتو په داخل کې دی دوه پر درې چې غلط نه شم تقریبا 28 لیټره ګومان کوم چې راځي او بل څومره بیا په اکسترا سلولر کې وي یو پر درې دا ګومان کوم چې څوارلس دی اوس د دغه یو پر درې اتیا فیصده چې دغه د حجراتو تر مابینز ده انټرسټیشل شل فیصده چې شته په پلازما کې قرار لري مثلا که یو څوک اویا کی جی وزن ولري دا اویا کی جی وزن شپېته فیصده څوک کیږي اتیا ویشت کیږي یو غلطي نه کوم شپېته کیږي او بیا هم دا موضوع کېدی چې تاسې بیا وګورئ څو لیټره راځي
په یو انسان کې مایعات څومره دي؟ 60% فلوئید دي. تاسو پیدا ګورئ چې مثلا یو شخص 100 کیلو وزن لري، نو مایعات به څومره 60 لیټره وي. که 50 کیلو وي څومره وزن، څومره مایعات به لري؟ 25 لیټره. که 60 کیلو وي څومره مایعات به لري؟ 28 لیټره. یا به مثلا که چیرې 80 کیلو وي څومره مایعات به وي؟ 42 لیټره به وي. 60% چې شته مایعات دي، د دې 60% دوه پر درې برخه د حجراتو په داخل کې ده، یو پر درې په ECF کې ده، چې دا ECF هم بیا زیاته برخه یې په انټرسټیشیم کې ده، او یوازې 40% بیا په پلازما جوړیږي. دا دې ګورل، تا دې واضح لیکل شوي دي. یو شخص 70 کیلو وزن لري، څومره مایع ده؟ 42 لیټره. دوه پر درې په کم ځای کې د حجراتو په مابینځ کې ده، 23 لیټره. یو پر درې په کم ځای کې ده؟ په ECF کې ده، 14 لیټره کېږي. د دې 80% په کم ځای کې وه؟ د 14 لیټره په انټرسټیشیم کې وه، 14 لیټره. تقریبا 3 لیټره پلازما ده، او 0.5 لیټره بیا څه شی وي؟ ترانسلولر فلوئید، چې معمولا پریکارډل فلوئید او پیریټونیل فلوئید دا شیان پکې شاملېږي. دغه مایعاتو اندازې به چې تاسو زده وي. اوس که موږ تاسې دا غواړو چې معلوم کړو چې یو دوا په څومره مایع کې، مثلا یو دوا په څومره مایع کې حل شوې ده، دلته باید موږ تاسې درې فرضیې ولرو. یوه فرضیه دا ده، عادي ته ګوره فرضیې دي، په دې خاطر دا یو خیالي والی هم دی. یوه فرضیه دا ده چې دغه مایعات چې مثلا موږ تاسې وایو، وایي دا یو کمپارټمنټ دی، داسې نه دی چې مثال ECF او ICF. که دا یو کمپارټمنټ په نظر کې ونه نیول شي، نو بیا دا شی ټاکل کیږي نه، یعنې دا ټول یو حوزې د بدن مایعات، دا یو شی په نظر کې نیول شوی دی. بل شی دا په نظر کې نیول شوی دی، یعنې دا څو کمپارټمنټ نه دي، دا یو فرضیه ده. بل هیڅ الیمینیشن نه لري، یعنې دا مایعات څخه دوا بیرته وځي نه، دا الیمینیشن نه لري. او دغه ډسټریبیوشن چې دی، دا د پټن شروع کیږي. مثلا که تاسو ته یو څوک مثال ووایي، وایي ته یو مریض ته 25 میلیګرامه دوا ورکوې، مایعات ته د داخله سو د بدن، څو میلیګرام ورکوې؟ 25 میلیګرامه. هلته ګورئ واضح لیکل شوي دي، 25 میلیګرامه دوا ورکوې. پلازما کې چې ګورئ د دې کنسنټریشن څومره دی؟ 1 میلیګرام پر لیټر. یو میلیګرام پر لیټر دا په څونه مایع کې حل شوی؟ مثلا 25 میلیګرامه ماده راخلي، دوا راخلي، په اوبو کې اچوي، غلظت یې 1 میلیګرام دی، نو په څونه مایع کې حل شوی ده؟ 25 لیټره مایع کې، ځکه هر لیټر ته 1 میلیګرام څه شوی ده؟ رسېدلی ده. دا شی په دې خاطر خیالي دي چې موږ تاسې مخکې مو وویل چې دا د بدن کمپارټمنټونه دا یو په نظر کې، او داسې اصل کې داسې نه دي، بل الیمینیشن نشته. دلته دوا وي داسې چې بعضې دوا وي داسې دوران ته ځي، دوران چې همداسې پسې اطرا کیږي. دغه درې فرضیې باید په نظر کې ونیول شي. نو دغه یې فرمول دی چې موږ تاسې دغه پیدا کوو، والي مو په ډسټریبیوشن، دوس پر چیش تقسیمو پر کنسنټریشن. مثلا دوا دوس څو دی؟ 25 میلیګرامه. کنسنټریشن څو دی؟ 1 میلیګرام پر لیټر. پنځه تقسیم یو هغه 50 میلیګرام به سره ولاړ شي، څو پاتې شي؟ 50 لیټره. دا مایع 50 لیټره کې حل شوې ده. قرض یو څوک درته وایي، وایي زه د دوا ډوز 50 میلیګرام ورکوم، یو ساعت بعد یې ګورم د پلازما کنسنټریشن 2 میلیګرامه دی. څو میلیګرامه دی؟ 2. یعنې ته 50 میلیګرامه دوا مریض ته ورکوې، پلازما کې چې غلظت ګورې هغه 2 میلیګرامه. دا په څونه مایع کې حل شوي؟ په 2.5 لیټره کې.
چې دا غلظت ټول د چشتي داسې متناسب یو ډول سي. فرض مثال بل سوال نه لو مثلا یو څوک ورته وایي وایي د دوا ډوز ته یو چاته ورکوې 50 ملي ګرامه د پلازما غلظت یې هم ګورې ګورې کنسنټریشن څه د پلازما کنسنټریشن چې دی 15 ملي ګرامه پر لیټر دی یعنی پر لیټر باندې څومره دوا شته 15 ملي ګرامه د دې دغه به څه وي وي دي یووالي اف ډسټریبیوشن پنځوس تقسیمې پنځه څو ورځې لس لیټره ملي ګرام ملي ګرام سره چې دا دوا په لس لیټره کې حل شوې ده نو والیوم اف ډسټریبیوشن دا یو خیالي عدد دی چې موږ ته دا راښیي چې یو دوا څومره مایع کې حل شوې ده چې دلته که مخکې چې مثلا موږ تاسې وویل دا شیان به عملاً داسې نه دي ځکه دوا خو په ټوله مایع کې داسې یوه ټوله یو هوا نه دي ته مایع ده بعضې حجرات په زحمت ځي انټرسټیشم ته بیا اسانه ځي د حجرې څخه په زحمت وځي نو دا یو خیالي عدد دی اوس سوال داسې دی فرض مثال یو چاته دوا تطبیقوې 50 ملي ګرامه څو ملي ګرامه 50 مریض دې 50 ملي ګرامه دوا ورکړه دا سوال ډېر مهم دی چې دا باندې ډېر خلک په دې کې ستونزه لري چې باید ورباندې پوه شي او غلظت یې ګورې نیم ملي ګرام پر لیټر دی پلازما دې مثال د مریض څخه واخیستله چې ګورې هر لیټر کې څومره شته نیم ملي ګرام پر لیټر اوس په دې کې موږ تاسې ویډي څنګه پیدا کړو ویډي مساوي کیږي پنځوس پر نیم څوکې سل دا دوا په سل لیټره مایع کې چشته شوې ده حل شوې ده اوس نو دلته سوال دا دی بعضې دواوې داسې دي ویډي اول ډسټریبیوشن یې څو دی 1500 لیټر وي بعضې داسې سوالونه هم شته چې ته راوباسي 1500 لیټره بیخي شاید خبرې ته متوجه نه وي ډېرو ته جالب وي جالبوالی په چش کې دی جالبوالی په دې کې دی چې مثلا که موږ تاسې دغسې دا مایع پرس کړو دغه دوا ما تاسې ته مثال وویلې 50 ملي ګرام مریض ته ورکوې غلظت یې څونه دی نیم ملي ګرام دی څونه مایع کې حل شوې ده چې ته نو وایې چې دا د دې والیوم ډسټریبیوشن څو دی سل دلته که اوس ته متوجه سې موږ تاسې وویلې چې د انسان بدن کې ټوله مایع څو لیټره ده 2 څلوېښت لیټره ده 2 څلوېښت لیټره نو دوا څنګه په سل لیټره کې حل شوې ده سل لیټره د کومې خوا سوله مایع نو دې لپاره دوی داسې وایي وي دغه چې پلازما کې غلظت لږ شي یا والیوم ډسټریبیوشن یې ډېر زیات شي وایي دغه دواوې د پلازما څخه لیرې په انساجو کې پټې وي په حجرې کې حجراتو کې څه شي وي پټې وي نو په دې خاطر دوا چیرې په انساجو کې ځای پر ځای شوي پلازما کې نه وي خلک چې وایي دا دوا حل شوې ده خو دوا چیرې اصلا په دا ځای کې پټې وي په همدې خاطر یې دوا غلظت چش راځي کم راځي که تاسو ته یو څوک ووایي چې مثلا دغه دوا وایي دغه دوا په 200 لیټره کې حل شوې ده ستا جواب به څه شي ته به ورته وایې هغه دواوې چې هغه په حجراتو کې تراکم زیات کوي په انساجو کې د پروټینو سره زیاته یو ځای کیږي نو معمولا دغه ویډي به څه شي وي زیاته به وي ځکه ډېره دوا په دغه ځای کې پټه شوې ده نو په دې خاطر د پلازما غلظت یې چش راځي ډېر کم راځي هغه دواوې چې والیوم ډسټریبیوشن یې زیات وي دومره ډېر لوړ وي د هغوی احترام په زحمت ده په دې خاطر چې دوی باید بېرته چیشته راووځي د حجراتو څخه راووځي
بیا اترا کیر کم شان د دوا وی دی زیاتی کور هغه دوا چې مثلا مالیکولی وزن ډیر کم وی د پانساج تر کوم کی مثلا هغه دوا چې پانساج چش کی تر کوم کی یا مریض سی ایچ ایف لري بدن کې مایع تر کوم کړي پړسوب لري وزیمال لري په دغه حالت کې معمولا وی دی چش کیږي زیاتیږي دوا غلظت کم راځي هغه دوا چې بمثال مالیکولي وزن یې زیات وي وانساج ته نسي ننوتلی یا د پلازما د پروتینو سره یو ځای وي د هغوی ویډي به څه شي وي کمه وي لومړی بخش دی هغه د ډرګ میتابولیزم دی زیاتو د فارماکولوژي کتابونو کې د میتابولیزم پر ځای باندې د بایو ترانسفورمیشن کلمه استعمالیږي تر دې یو څه کلمه په فارماکولوژي کې مناسبه هم ده چې باید استعمال شي د چې شته وای په دې کې موږ تاسې یو کیمیاوي په یو دوا کې کیمیاوي تغییر رامنځته کړو چې څه رامنځته کړو کیمیاوي تغییر په یو دوا کې په ژوندي موجوداتو کې عمده شاید چې په هغه کې دوا میتابولایز کیږي یا په کښې کې بایو ترانسفورمر کیږي هغه لیور دی دغه څخه علاوه په کډني کې په کولمو کې په لنګس کې په بلډ کې پلاسینتا کې هم کېدای شي دوا چې شي میتابولایز شي مثلا په کولمو کې مونامین اکسیډیز انزایم شته تیرامین په نامه ماده ده هغه چې کوي میتابولایز کوي ولې موږ ته چې دوا میتابولیزم وایو د دوا میتابولیزم څخه مطلب دا دی چې هغه دوا وي چې هغه لیپوپیلیک وي چې په شحمو کې منحل وي هغه باید څه شي ته واړول شي واټر سلوبل ته واړول شي تر څو هغوی اطرا شي که فرضاً یو دوا په اوبو کښې منحل وه هغه میتابولیزم ته ضرورت نه لري هغه بایو ترانسفورمیشن ته ضرورت نه لري یوازې هغه دوا وي چې هغه په شحمو کې منحل وي هغه باید څه شي واټر سلوبل شي د دې یو بل دا دی چې هغه مواد چې ټوکسیک وي زیات ټوکسیک وي هغه څه شته واړو لس ټوکسیک کړي یا نن ټوکسیک شي همدارنګه په دې کې یو شمېر دوا وي موږ ته چې د میتابولیزم په کومک باندې و اکټیو فورم ته اړو کم فورم ته و اکټیو فورم زیات شمېر دوا وي انکټیو وي چې هغه ته معمولا د پرو ډرګ کلمه استعمالیږي چې د میتابولیزم په کومک باندې هغه په کم شکل باندې اوړي فعاله شکل خو دا شی هم باید ګورې همیشه په یاد وي چې یو دوا چې میتابولایز شي کېدای شي هغه کم میتابولیت چې لاسته راځي کېدای شي هغه غیر فعاله وي کېدای شي هغه فعاله وي د دوا د میتابولیزم هدف دا نه دی چې دوا غیر فعاله کړي د دوا د میتابولیزم هدف دا دی چې دوا څه شي کې واټر سلوبل کړي لږې ټوکسیک کړي ممکن هغه بعضې دواوې داسې دي لکه مورفین کله چې میتابولایز شي هغه میتابولیت هم فعاله وي کېدای شي بعضې بیا زیات شمېر بیا غیر فعاله شي چې دوا میتابولایز شي همدارنګه یو شمېر دواوې دي پرو ډرګ وي وروسته په کم شکل باندې اوړي د میتابولیزم اصلي فعاله شکل ته بیا هغه واوړي دغه موضوعات موږ تاسې مخکې د دې څخه یادونه کړې ده چې یو فرست آرډر کینیټیک وو او بل زیرو آرډر کینیټیک وو که چیرې ستاسو فرست آرډر کینیټیکس په یاد وي په دې کې موږ تاسې یوه موضوع چې یادونه ځینې وکړله ځینې یو دوا میتابولایز کیږي یا دوا په میتابولیتس باندې اوړي که ستاسې بایوکیمستري کې کی ایم او سبسټریټ او انزایم دا موضوعات په یاد وي نو دا موضوعات کېدای شي ډېر سخت نه وي مثلا فرست آرډر کینیټیک چې شته وایي زیات شمېر دوایو په دغه سیستم باندې میتابولایز کیږي چې په هغه کې یو ثابت نسبت په واحد وخت کې میتابولایز کیږي مثلا اتیا ملي ګرامه دي ګورئ مثال دی چې وروسته بعد څوک کړي څلوېښت ملي ګرامه بیا شل ملي ګرامه هر څلور څلور ساعته بعد څونه میتابولایز کیږي یو پر دوه یو پر دوه یو پر دوه دا یو ثابت نسبت دی بل زیرو آرډر کینیټیک دی په دې کې یو ثابت اندازه ګورئ لس ملي ګرامه میتابولایز شوله بیا لس ملي ګرامه بیا لس ملي ګرامه بیا لس ملي ګرامه نو زیرو آرډر کینیټیک څه دي هغه پینیټوین دي ایتانول دي اسپرین دي
دا درې دوا شي دا په دغه شکل باندې چې کله موږ تاسو مریضانو ته ورکړو داسې نه دي چې مثال دوا له دوه سره دوی میتابولیزم هم زیاتېږي هغه انزایمونو شمېر محدود دی ټول انزایمونه مشبوع شوي دي په واحد د وخت کې ثابت اندازه اتیا میلی ګرامه بیا اویا میلی ګرامه د فرسټ آرډر سره فرق دا دی چې فرسټ آرډر کې ثابت نسبت څنګه چې موږ تاسو دا موضوع په بیوشیمیک هم تشریح کړی دی نو زه ګمان نه کوم چې دا موضوع تاسو ته ډېره سخته وي په دغه شیما کې موږ تاسو کوازي وینو چې دا زیرو آرډر کینیټیک دی ثابت اندازه او دا بیا فرسټ آرډر ثابت نسبت یو پر دوه یو پر دوه دا دوا چې میتابولایز کیږي په څه خاطر څو دا میتابولایز واټر سلوبل سي او د کډنی د لارې تراسي هغه دواوي چې واټر سلوبل وي هغه میتابولیزم ته ضرورت نه لري نو په دې خاطر موږ تاسې وایو لیپوپلیک دواوي یا هغه دواوي چې په شحمو کې منحل وي هغه باید د کډنی په واسطه نه سي اطرا کېدلی دوی باید اول واټر سلوبل سي وروسته بیا اطرا سي هغه تعاملات چې په هغه کې یو دوا میتابولایز کیږي یا په هغه کې یو دوا واټر سلوبل کیږي هغه دوه ډوله تعاملات دي یو فیز ون دی او بل فیز ټو دی فیز ون چې دی په دې کې معمولا داسې وایي که فرض مثال موږ تاسې دا یو دوا فرض کړو فیز ون وایي دا کار کوي چې په دې کې یو شمېر انزایمونه شته هغه انزایمونه دا کار کوي چې په ده باندې یو ګروپ نصب کړي معمولا د اوچ ده یا په دې کې یو ګروپ موجود وي هغه راښکاره کړي دواړه موضوعات کېدای شي په دې کې موږ تاسې په نظر کې ولرو چې یو بخش یې څه شی دی چې مخکې لکه مخکې چې مو وویل چې په دې کې ممکن یو ګروپ موجود وي او هغه ښکاره کړي او یا هم په ده باندې د اوچ یا د امین ګروپ نصب کړي تر څو دغه دوا چې مخکې په اوبو کې غیر منحل وه په کمه اندازه باندې څه شي منحل شي لکه مخکې چې موږ وویل کیدای شي د دوا په فعالیت کې یو زیاتوالی راشي یا کمښت یا هیڅ تغییر ونه کړي انچینج شي ډېر زیات مهم تعاملات چې دي فیز ون کې یو دوا ممکن اکسیدایز شي یو دوا ممکن ریډیوس شي یو دوا ممکن هایدرولایز شي د همدغه انزایمو په اساس یو دوا ممکن د مخکې د سایکل یا کړي په شکل نه وي د انزایمو په واسطه په کړي شکل باندې واوړي او کمه اندازه په اوبو کې منحل شي یا کړي وي کړي آزاد شي هغه انزایمونه چې په دې کې ډېر زیات کومک کوي هغه یو ډول انزایمونه دي چې په کبد کې شته هغه ته سایتوکروم پی 450 سیستم وایي یا ورته مایکروزومل سیستم وایي مثلا اکسیډیشن بعضې دواوې په هغو باندې اکسیجن نصب شي لکه پینیټوین بعضې دواوې ریډیوس شي لکه کلورین پینیکول اکسیجن ځینې شته شي بعضې تجزیه شي لکه پروکاین یا سکسینایل کولین نو د فیز ون ریاکشن هدف دا دی چې په دغه ریاکشن کې موږ تاسې یو دوا یا اکسیډایز کوو یا ریډیوس کوو یا هایدرولایز کوو یا سایکلیټ کوو یا ډیسایکلیټ کوو بالاخره یو دوا چې څه کیږي پولر کیږي نه کم اندازه یو قطب پیدا کوي د هایدروکسیل او د امین ده او د اطرا لپاره یو څه اماده کیږي ډېرې کمې دواوې زیات شمېر دواوې چې دغه په دغه رقم باندې په اوبو کې منحل شکل باندې نه اوړي هغوی باید د پیسټو څخه هم څه شي تیر شي چې سایتوکروم 450 چې کوم انزایم دی دا انزایم په کبد کې شته دی په خپل ځان کې هیم لري که تاسو د بایوکیمستري درس په یاد کې موږ دا یو هیم کنټیننګ پروټین دی تقریبا تر 200 زیات جینونه شته چې دا کوډ کوي په دې کې دیارلس فامیلي شته دیارلس فامیلي د سایتوکروم چې بیا هره فامیلي سب فامیلیان لري ډېر مشهور چې دی سایتوکروم پی 1 د سایتوکروم پی 3 دغه ډېر زیات مشهور دي نه زیات شمېر دواوې دوی میتابولایز کوي همدارنګه سایتوکروم پی 4 سایتوکروم ډي
کیس مرنی راخیست دا ډیر زیات مشهور دی دوی دا انزایم په کومک باندې فیز 1 کې یو دوا یا اوکسیدایسي یا یو دوا چیسي ریډیوسي یا بل موضوع چې مخ کې ویل سایکلیټس ډی سایکلیټس نو دا انزایمونه کېدای شي انډیوس کېدای شي انهیبټس او کېدای شي ډیفیشنسی موجوده معمولا سپای دا پیاد ځینې خلک کېدای شي یو خاص انزایم ونه لري نو هغه دغه انزایم چې کومه دوا میتابولایز کوي هغو مریضانو ته باید هغه دوا ورنه کول سي معمولا د عمر په زیاتوالي سره د دوا د میتابولیزم دغه فیز 1 څه ناڅه ضعیفه په کیږي په ډېر زیات کهولت کې مریضانو دغه فیز بیخي د لاسه ورکوي تاسو کتابو کې ممکن زیات شیان پیدا کړئ چې دغه انزایمونه تنبیه کوي خو دغه مو باید همیشه په یاد وي سموکینګ دی هغه مریضان چې سموکینګ کوي یا الکول څښي یا پینیټوین استعمالوي یا ریپمپین دوا یا باربیچیریټ لکه پینوباربیتال استعمالوي هغه دغه انزایمونه تنبیه کوي نو چې دا انزایمونه تنبیه سوله څه مشکل رامنځته کیږي که په دا وخت کې مریض بله دوا خوري هغه ژر میتابولایز کیږي کیدای شي هغه تاثیر ونه شي کولی مثلا بعضې ځایو کې لیکي که مریض ته ریپمپین یا پینیټوین ورکوي کیدای شي یو ښځه چې د کنټراسپټیو دواوي استعمالوي کمې دواوي کنټراسپټیو هغه تاثیر ونه کړي او نوموړې ښځې حامله شي په دې خاطر دغه دواوي دغه انزایمونه تنبیه کوي چې تنبیه کړله کنټراسپټیو ژر میتابولایز کیږي ژر میتابولایز او تاثیر نه شي کولی همداسې یو شمېر دواوې دي دغه انزایمونه انهبیټ کوي چې د هغو څخه یو سیمتیډین دی بل اوموپرازول دی بل کیټوکنازول دی او بل اریترومایسین دی دا به د دې لپاره یو معمول نو کلمه استعمالیږي د کوک سیمتیډین اوموپرازول کیټوکنازول اریترومایسین دا انهبیټر دی دا چیرې مثلا موږ تاسې یو مریض ته ورکوو دا به انزایمونه انهبیټ کوي دوا ژر نه میتابولایز کیږي مثلا ته یو مریض ته اوموپرازول ورکوې که نوموړي مریض ته ورپارین هم ورکړې دا انزایمونه انهبیټ کوي نو ورپارین ژر نه میتابولایز کیږي په پلازما کې به غلظت زیات وي او د خونریزي خطر د ځان سره لري موږ مخکې هم وویلې زیات شمېر دواوې چې دي هغه فیز 1 باندې میتابولایز کیږي همدارنګه ډېر کمې دواوې وبخښه ډېر کمې دواوې د فیز 1 تعاملاتو په اساس باندې میتابولایز کیږي یو شمېر دواوې یا زیات شمېر دواوې فیز 1 باندې په اوبو کې منحل شکل نه اوړي دوی باید فیز 2 هم ورباندې اجرا شي چې په دې کې معمولا کنجوګیشن ریاکشنز دي کم ریاکشن دي کنجوګیشن مثلا که فیز 1 ستاسې په یاد وي په دې کې یو ګروپ ښکاره کوي یو ګروپ ورباندې نصبوي فیز 2 چې بهدي په ده باندې سربسته یو مکمل ګروپ نصبوي لکه کنجوګیشن معمول لکه ګلوکورنیک اسید ورباندې نصبوي لکه سلفوریک اسید ورباندې نصبوي لکه اسیټیک اسید ورباندې نصبوي لکه امینو اسید ورباندې نصبوي دا ګلوکورنیک اسید نصبېدل تر ټولو اهم دي که ستاسې په یاد وي موږ بیلیروبین چې په کباد کې په اوبو کې په منحل شکل اړوي چې موږ سره یو ځای کوي ګلوکورنیل کمین زایم ګلوکورنیل ترانسپریز یو بیلیروبین چې شته اوس یو کنجوګیټ بیلیروبین ته په بوکی منحل شکل ته پاره همدا چې دا وایم چې موږ په بوکی منحل شکل ته اړو یو فیز 1 او بل فیز 2 فیز 2 کې شربای نه سپیډ ګلوکورنیک اسید په باز دوا باندې بسل پوریک اسید ډیر زیات چې دا ګلوکورنیک اسید پوری باز امینو اسیدونه دې موږ باندې سپو رکه په بایل اسید باندې چې موږ ته امینو اسید نصب کوو په بوکی شمن منحل راځي په بایل سالټ دا شان چیز نه جوړوي همیشه موږ غوري باید په یاد وي یو دوا دا چې نه دي چې همیشه اول فیز 1 دی بیا فیز 2 دی کدای شي اول فیز 2 وي بیا ورس شیش تر سره کې فیز 1 دا سي اورډر نه دي چې اول فیز 1 دی او بیا فیز 2 دی مثلا ایزونیازاید د ټي بي دوا دا اول فیز 2 باندې میتابولایز کیږي ورس ته بیا فیز 1 مثلا کوچنیان ته باید کلورامفینیکول ورنه کول شي په دې خاطر
چې په دې کې ګلوکورنیل ترانسپریز انزایم ډېر فعال نه وي. دا موږ ته چې په دغه کې هم ویل بیوشیمي کې چې په دې کې فیزیولوژیک جنډیس هم کېدای شي رامنځته شي. که ته دغه کوچنیانو ته کلورامپینیکول ورکړې او دغه انزایم چې ګلوکورنیل ترانسپریز نومیږي موجود نه وي، څه موضوع رامنځته کېږي؟ کلورامپینیکول میتابولایز کېږي نه، په دوران کې اندازه زیاته پاتې، په دوران کې ډېر ګرځي او راګرځي، یو سندروم رامنځته کوي چې د ګری بی بی سندروم. نو په دې خاطر کلورامپینیکول چې په کوچنیانو کې مزاد شي باید ورنه کول شي. ولې؟ چې په دوی کې ګلوکورنیل ترانسپریز انزایم پول اکټیو نه وي، دوی نشي میتابولایز کوي، نو په دوران کې ګرځي او راګرځي د ګری بی بی سندروم رامنځته کوي، چې دا بیا د خیره په نهم سیمستر کې کلورامپینیکول په انټي بیوټیک کې وایو، په دا ماشومانو کې تودوخه کمه شي، شیدې نه خوري د مور، نسې وپړسېږي، کېدای سیانوز، بیخي شاک او مړینې ته ولاړ شي. الیمینیشن آف ډرګ یا د بدن څخه د دوا خارجول، تعریف یې داسې کوو چې موږ تاسې په هغه کې دوا او یا هم د هغه میتابولیت له بدن څخه څه شي ریموف کړو. ډېر عمده ارګان چې دی هغه کډنی ده، چې په هغه باندې چې د ادرارو سره دواوې څه کېږي اطراح کېږي. همدارنګه نورې لارې، خصوصاً دا لارې هغه وخت کې زیات اهمیت لري که چیرې کډنی خراب وي، بیا مریضانو ته موږ داسې دواوې ورکوو چې هغه د بایل یا د غایته موادو یا د لنګ د لارې اطراح کېږي. همدارنګه دواوې کېدلی شي د مور د شیدو د لارې ماشومانو ته انتقال شي، چې دا نقطه باید په یو شمېر دواوو کې چې خصوصاً هغه د ماشوم لپاره موزیرې وي په یاد موږ ته سي ولرو. ډرګ الیمینیشن لکه مخکې چې هم واضح شو، دوې لارې لري، یو رینل دی او بل نن رینل دی. چې په رینل کې یورین او په نن رینل کې لنګز دي، سلیوا دی، سویټ دی، ملک وي. موږ تاسې که وګورو مثلا هغه خلک چې الکول څښي د هغوی په تنفس کې هم بد بوی وي، همدارنګه په سویټ کې هم څه شي یو ډول د الکول بوی د بدن څخه ولاړېږي. یو شمېر دواوې یا مواد کېدلی شي د خولو یا د لاړو د لارې هم څه شي اطراح شي. که موږ تاسې وګورو یو ډرګ چې په اوبو کې غیر منحل وي، په هغه باندې پیز ون کار کوي، په هغه باندې ډرګ چې کېږي پولر کېږي، بیا هم پیز ټور باندې کار کوي چې تر څو هغه کانجوګیټ شي. بعضې مواد لکه ګلوکورنیک اسیډو سره یو ځای کېږي تر څو دوا د بدن څخه اطراح شي. هغه دواوې چې پولر وي، په اوبو کې منحل وي، هغه دغه پیز ون او پیز ټو ته ضرورت نه لري. لهذا موږ ته چې وایو الیمینیشن کې دوې پروسې دي، یو میتابولیزم دی او بل اکسکریشن دی. هغه دواوې چې میتابولیزم نه لري هغوی یوازې څه شي اکسکریشن دپاره د اولو سره اماده وي، خپل فارماکولوژیک تاثیر کوي او په دغه ډول باندې د بدن څخه اطراح کېږي. د راځو اوس رینل الیمینیشن ته وایو. په دې کې درې پروسې دي، ګلومیرل فلټریشن دی، ټوبولر ریابزربشن دی او اکټیو ټوبولر سیکریشن دی. فلټریشن او سیکریشن د دوا اطراح شش کوي، تنبیه کوي، دوا اطراح لپاره زمینه سازي کوي. برعکس ریابزربشن چې دی هغه بیا د دوا اطراح راکموي. موږ تاسې که وګورو هغه دواوې چې واټر سلوبل وي هغه څه شي کېږي، او ګلومیرلس ته فلټر کېږي چې فلټر څه دی. یو شمېر دواوې چې هغه لیپوفیلیک وي، لیپید ډروپ، هغه بیا څه شي کېږي؟ ریابزرب کېږي، بیا په کبد کې میتابولایز کېږي، بالاخره بیا څه شي کېږي؟ اطراح کېږي. یوه پروسه چې ده هغه فلټریشنز دي، چې درمل په دې کې فلټر کېږي. چې کله یو دوا فلټر سوله، که چیرې د ابزربشن د هغې دوا لپاره نه و موجود، دوا مکمله په ادرارو کې څه شي کېږي؟ اطراح کېږي. همدارنګه یو شمېر دواوې به وروسته ووایو هغوی فلټر کېږي نه، یا کم اندازه فلټر کېږي. کم اندازه دلته بعضې د سیکریشن دپاره چینلونه لري چې دغه لارې مستقیم لومین ته اطراح کېږي. نو دوې پروسې چې یو فلټریشن دی او بل سیکریشن، دا دواړه د دوا څه شي زیاتوي؟ اطراح. برعکس ریابزربشن چې شي کوي؟ اطراح کموي. هغه درمل چې کوچني سایز درونکي وي، واټر سلوبل وي، هغه ډېر اسانه فلټر کېږي.
نو د دوای تر مستقیما متناسب د وو شان سره ده د جی اف ار سره چې د کډنی په لوان اندازه زیاته و دوا به زیاتې تر کیږي برعکس کې چې د کډنی د وینې جریان کم د دوای تر هم چې شي کم وي څومره چې دوا په پلازما کې آزاد وي کومه تر چې شي آسان رښت بدن څخه یې تر اس ری ابزربشن چې وي پاسیو ټو بر ابزربشن د دوو شانو په واسطه ټاکل کیږي چې یو پی ایچ دی او بل ایونایزیشن که تاسو د دوا جذب کولمو کې په یاد یمې بکی هلته ممکن ستاسو دا موضوعات یاد چې پی ایچ تاثیر لري ګوري هغه دوا چې قوي تیزاب یا کلی الکلی وي هغوی په هر ډول پی ایچ کې څه شي وي ایونایز وي نو یې تراکیږي کله چې یو دوا ایونایز وي جذب یې څه شي وي مشکل وي خصوصا دا صدیق دوا اوس ګوري هغه دوا وي چې زی په تیزاب وي او یورین چې شوی اسیدیک دی دی ان ایونایز دی نه تجزیه کیږي بیتری ابزر کیږي بعض وختونه موږ مریض ته سودیم بایکربونیټ ورکو چې غواړو د دغو دواو اطراچ شکو زیاته کړو کله چې سودیم بایکربونیټ مریض ته ورکو د مریض یورین چې کیږي الکلی کیږي او دغه دواوې پشت تجزیه کیږي چې تجزیه شولې مثلا دا لومین دی اسیدیک یورین کې وای د دوا نه تجزیه کیږي نو چې تجزیه نه شوله موږ ته څه وویله یو دوا هغه وخت چې جذبېږي چې هغه ان ایونایز دی تجزیه نه وي اوس که موږ تاسې دغه لومین د الکلي یا سودیم بایکربونیټ په واسطه باندې الکلي کړو دا دوا په خپل پارټیکلز باندې تجزیه کیږي چې تجزیه شوله نو اطراچ چې کیږي زیاتیږي موږ یو شمېر حالاتو کې مریض ته سودیم بایکربونیټ ورکوو تر څو دوا اطراچ شي زیاته شي خصوصا د کومو دواو لپاره د اسیدیک دواو لپاره هغه دواوې چې بیا وي بیسیک دي الکلي دواوې دي دوی په الکلي پی ایچ کې نه تجزیه کیږي چې شي وي نه تجزیه کیږي نو دوی بیده چې شي وي ریابزرب کیږي کومو ستاسې پی ایچ د ویټامین سی په واسطه باندې چې شي کو اسیدیک کو چې تا خپله یو اسکاربیک اسید دی دوا ایونایز کیږي او ویتراه چې شي کیږي ستونزمنه کیږي مثلا که موږ تاسې دغه شکل ته وګورو دا به زه یو څه مکسیمایز کړم مثلا هغه دواوې چې لو مالیکولر ویټ وي ټوله په همدا شکل فلټر کیږي بلکې یو دوا پلاس دغه د دوا فلټریشن څو شانو پرې لري په دوو شانو پرې یو د جی اف آر په اندازې پرې لري او بل د دوا باوند او ان باوند شکل که دوا پروتین څخه ایستسی او نو فلټریشن یې بیا اسانه دی کله چې فلټر شوله هغه دواوې چې لیپیډ سلوبل دي هغه بېرته څه شي کیږي ری ابزرب کیږي هغه چې نن لیپیډ سلوبل دي هغه په یورین کې ځي همدارنګه موږ ته څه شي لرو ټوبولر سیکریشن لرو یو شمېر دواوې مستقیم ولومین ته سیکریټ کیږي اوس راځو موږ تاسې د یو شمېر دواوو دپاره وایو چې هغوی د چیرې موږ تاسې دا لومین پارس کړو او دا کپیلری پارس کړو دوا راځي مستقیما ولومین ته سیکریټ کیږي دغه سیکریټری سیستم دوه ډوله دی دا په کوم ځای کې واقع دی په پراگزیمل ټیوبول کې واقع دی دا دوه ډوله دی یو ارګانیک اسید سیکریټری سیستم دی چې په هغه کې عضوي تیزابونه سیکریټ کیږي او بل ارګانیک بیس سیکریټری سیستم دی چې په بل کې بیا عضوي الکلی یا بیسونه سیکریټ کیږي موږ ته راځو اول ارګانیک اسید سیکریټری سیستم وایو هغه په کوم ځای کې دی په میډل ترټ کې دی میډل ترټ کومو ته پراگزیمل ټیوبول درې قسمه ته کړو دای اول دای دوام او دای دریم د ارګانیک سیکریټری سیستم په کوم ځای کې واقع دی په میډل ترټ کې کوم مواد دای تر کوي یوریک اسید نیتی سیکریټ کوي همدارنګه یو شمېر انټي بیوټیک خصوصا پنسلین سپالوسپورین ډیورټیک هم د همدغه لارې څه شي کیږي
هولومین ته سیکریټ کیږي ادي ګوري موږ تاسو وینو یوریک اسید دی پنسلین دی سپالوسپورین دی دا مستقیما هولومین ته سیکریټ کیږي دا به یو شمېر دواوې دي که ورکول سي دا سیکریټری سیستم نه ښه کوي دا به پنسلین او پروبینسید بیا په خپل ځای کې موږ تاسو د دې سمستر په اخره کې اسپرین او پروبینسید دواړه مطالعه کړو اوس دغه سره زموږ کار نه دی اوس موږ نورمال فارماکولوژي کې د دواوې تر زده کوو یو شمېر دواوې دغه شي ځان د پاره چینلونه لري چې په هغه کې یوریک اسید دی پنسلین دی سپالوسپورین دی او بل څه شوه ډیورټیک لکه تیازاید لوپ ډیورټیک نو دا شی هم باید په یاد وي چې دغه سیکریټری سیستم چې دا سچوریبل دی کیدای شي په دغه اصطلاح باندې بعضې ملګري پوه شي زما ته شی ته بیخي ضرورت پیدا نه کړي یعنې دلته چې کم چینلونه واقع دي دا سچوریبل دی څومره چینلونه دي یعنې داسې نه ده چې هر څومره یوریک اسید هر څومره پنسلین ټول اطرا کیږي یعنې دا که چیرې مثلا موږ یو مریض ته پنسلین ورکړو یا یو مریض ته فرض مثال لازیکس ورکړو یا تیازاید ډیورټیک ورکړو ډیورټیک چې څه کیږي سیکریټ کیږي دغه چینل د لارې ډیورټیک دا لارې چینل کیږي نو دا چینلونه وایي محدود دي ټوله ډک سي دا چې سیویا زیاتېږي په پلازما کې د یوریک اسید سیویا زیاتېږي نو ګورې د ډیورټیکو یوه جانبیا ریسه چې شته هایپر یوریسیمیا ده د یوریک اسید سیویا څه شي وي لوړې وي او دې لامل څه شي وي چې دغه سیکریټری سیستم لپاره چې کوم چینلونه دي دا سچوریبل دي یعنې دا چینلونه بې شمېره نه دي که په یو وخت کې مریض یوریک اسید هم لري پنسلین هم لري سپالوسپورین دا په خپله چې سیویا زیاتې دي یوریک اسید ځکه دغه لار چې به پنسلین چې کیږي وځي رقابت سره کوي اوس که مریض ته بیا ډیورټیک هم ورکړي نو هغه هم د دغه لارې وځي یوریک اسید نه اطرا کیږي بدن کې یوریک اسید سیویا لوړیږي مختلف شته موضوع باندې پو سیویا همدارنګه پروبینسید بیا د ګوټ یو بله دوا ده د نقرس دوا ده چې پنسلین سیکریشن سره مجادله کوي دغه مخنیوی کوي ارگانیک بیسک سیستم د پاره چې کوم ولې بل چې دی ارگانیک بیسک سیکریټری سیستم دی دا په کوم ځای کې واقع دا په اپر میډل سیګمنت کې واقع دی یعنی که موږ څه وګورو په هغه میډل سیګمنت کې واقع دی خو یو څه په پورتني قسمت کې دا واقع دی دې څخه په چې تیریږي کریاتینین کولین مورفین اټروپین دوی به دغه لارې سیکریټ کیږي نو دا شی ستاسو ممکن د فیزیولوژي څخه په یاد وي چې فلتریشن جمع سیکریشن من پری ابزربشن په صحیح په چیش باندې وي په اکسکریشن باندې نورې لارې وګورې لنګز دي لکه الکول همدارنګه یو شمېر د نشې دواوې دي یا د انستیزیا لپاره چې موږ څه کومې دواوې استعمالوو لکه هیتر الوتان ایزوپلوران دا د کومې خوا څخه اطرا کیږي د لنګ په شکل مثلا هغه څوک چې الکول څښي د هغوی میتابولیت د نفوس د لارې بېرته د بدن څخه خارجېږي په همدا ډول باندې د دوی خوله یو ډول خاص د الکولو بوی لري په غایته موادو کې مثلا لکه سینا او کسکاره دا به د خیره په اتم سمستر کې ویل چې یو شمېر دواوې دي چې په غایته موادو کې سیپریاکزون په بایل کې اطرا کیږي د جلد د لارې فلزات لکه مرکیوري د سلایوا د لارې میټرنډازول تاسو وګورئ میټرنډازول موږ د اسهالات لپاره استعمالوو هغه مریضان چې خوري ډېر بد خوند دي خولې ډېر بد خوند دي اشتها یې خرابېږي په دې خاطر چې میټرنډازول د سلایوا د لارې څه شي کوي اطرا کیږي پنیټوین لیتیم بایل وګورئ لکه مورفین څه موږ مخکې مو ویل چې یو شمېر دواوې د شیدو د لارې چیرې ځي او ماشوم ته انتقالېږي په ماشومانو کې یو شمېر جانبي عوارض رامنځته کوي تیتراسیکلین دی پرامپینیکول دی بیا موږ ته چې هر دوا چې وایو بیا موږ وایو چې دا باید په هغه مور ته چې ماشوم لري ورکول شي که ورنه کول شي دا د دواو د اطرا عمده لارې وي نو موږ ته که چېرې وګورو د دوا د اطرا مین سایډ څه شو کډنی وه
چې په هغه کې فلټریشن و ټوبولر سیکریشن و اوري ابزربشن و پیچ موضوعات خو مخکې مو یادونه کړې وه سیکریشن مو وویلی چې یو شمېر دوا مستقیمه سیکریټ کېږي چې دغه سیکریټری سیستم دوه ډوله دي یو ارګانیک اسید دی او بل ارګانیک بیس سیکریټری سیستم دی هغه چې یوریک اسید انټي بایوټیکس او ډیوریټیکس دا په کوم ځای کې لیدل کېږي په ارګانیک اسید سیستم کې بل په دې کې مهمه خبره چې دا سیستم سچوریبل دی یعنې که چېرې موږ دا په یو وخت کې دا شیان استعمال کړي او د بل سره رقابت کوي هغه دانه چې تراکیږي د نورو سیوي په پلازما کې جوړیږي بل ده بیس دپاره چې هغه دغه مواد ځینې سیکریټ کېږي نورې لارې مو د الیمینیشن زده کړلې سلای واده بایل دی ملک دی لنګز دی پیسز دی سکین دی بل پلازما کلیرنس اف ډرګ شته وایي په د پلازما هغه اندازه چې په واحد د وخت کې د دوا څخه پاکه ساتل شوی پلازما کلیرنس مثلا ګوري ملیلیتر په منټ مثلا بعضې دواوې چې دي په دې پلازما کلیرنس وي 15 لیټره پر منټ 15 ملي پر منټ یعنې په هر منټ کې 15 ملي دغه دوا 15 ملي پلازما د دې دوا څخه پاکیږي کلیرنس چې سره مساوي کیږي رینل پلازما فلو که څومره کیدنه د وینې جریان زیات وي هغومره به کلیرنس څه شي وي زیات وي که څومره کیدنه د وینې جریان کم وي هغومره به کلیرنس څه شي وي کم وي په همدې خاطر په بعضو مریضانو کې چې هغه د کیدنې د لارې تراکیږي کیدنی خراب وي یا مریض اینډ سټیج کیدنی ډیزیز ولري موږ دغه دواو څخه استفاده نه کوو نو پلازما کلیرنس چې شته ویلې د پلازما حجم چې په واحد د وخت کې له دوا څخه پاکیږي په دوو شیانو پورې مربوطې ده رینل پلازما فلو څومره چې پلازما فلو زیاته وي هغومره به کلیرنس څه شي وي زیات وي او بل اکسکریشن ریشو اکسکریشن ریشو چې ده هغه څه شته وایي وګورې هغه نسبت دی چې په هغه کې د دوا غلظت چې کیدنې ته د کوم شریان د لارې راځي نسبت چې تولید د لارې د کیدنې څخه وځي د هغه دوو نسبت دی مثلا که موږ ته چې دا کیدنې پارس کړو دا اپرنټ شریانونه وینه را وړي همداسې اپرنټ بیا څه کیږي ځینې ځي دا موږ تاسې ومرلس ولرو که دلته یو دوا په کوم غلظت راځي مثلا هغه ته موږ سیه ووایو او یو څه اندازه خو نو بیرته دلته فلټر کېږي ټوله نه فلټر کېږي یو څه اندازه دلته پاتې کېږي هغه ته څه شو سی ټو ووایو نو دا د پلازما کلیرنس یې له دوو شیانو سره ارتباط لري یو که د وینې جریان زیات و کیدني صحیح فعال او جی اف آر نارمل و په هغه اندازه به د پلازما کلیرنس د دوا څخه څه شوي سلاوي بل مستقیما په دغه ریشو پورې اړه لري که دلته د دوا غلظت ډېر و او دلته لږ و دا معنا چې ډېر دوا څه شوې ده اطراح شوې ده بل بیا اکسکریشن ریټ دی دا به د خیره داسې تعریف کړو چې د دوا د دوا مثلا موږ درمل استعمالو د دوا یا د هغه میتابولیت که چیرې موږ تاسو چې تراکیږي په وخت باندې تقسیم کړو چې په څومره وخت کې بدن څخه وځي دې ته څه شي وایي اکسکریشن ریټ وایي مثلا موږ ګورې ملي ګرام پر منټ چې دا موږ څنګه په لاس راوړو کلیرانس اندازه لکه مخکې چې مو ویل موږ ته د کلیرانس اندازه راکول کېږي او د پلازما کنسنټریشن دواړه ضربیږي موږ ته دا واحدونه سره ځي چې په لاس راکوي اکسکریشن ریټ یعنې اکسکریشن ریټ چې څومره اندازه دوا یا د هغه میتابولیت په واحد د وخت کې له بدن څخه اطراح شوي دي پلازما کلیرنس څه شي ته وایي پلازما کلیرنس دې ته وایي چې څومره پلازما له درملو څخه یا دوا څخه په واحد د وخت کې پاکیږي بل د ډرګ اپلای شوي ډرګ اپلای څه شي ته وایي باید څه شي همیشه په یاد وي
هغه وخت چې په هغه کې د یو دوا غلظت له سید څخه یو پر دوه سید ته ورسېږي، هغه څه وایي د ډرګ اپلای. مثلا موږ تاسې وایو یو مریض ته سل ملي ګرامه دوا ورکوو، پلازما ته سل ملي ګرامه سره آی وي دوا ورکوو، ځو نوموړې دوا له بدن څخه اطرا کېږي. هر وخت چې دا غلظت نیمایي شو، 50 ملي ګرامه شو، دې څه شي وایي هاف لایف. هغه وخت مثلا یو ساعت په بعض دواو کې، په بعض دواو کې دوه ساعته، په بعض دواو کې درې ساعته. نو هغه دواوې چې هاف لایف یې زیات وي، بدن څخه اطراف په ځنډ کېږي. معمولا موږ هغه دواوې په ورځ کې یو ځل تطبیقوو، برعکس هغه دواوې چې هاف لایف یې لږ وي، هغه یې ژر نیمایي کېږي، هغه په ورځ کې څو ځلې تطبیقوو. نو هاف لایف څه ته وایي؟ هغه وخت چې په هغه کې دوا غلظت نیمایي شي. مثلا دا یو هاف لایف دی، بل هاف لایف دا څومره کېږي؟ 50 کېږي. بل هاف لایف دا څومره کېږي؟ 12 کېږي. داسې وایي چې یو دوا کولی شي چې په درې هاف لایف کې څه وکړي، تاثیر وکړي. کله چې د درېیم هاف لایف څخه وخت تېرېږي، بیا دوا تاثیر کمیږي. دا یو فرموله ده چې هاف لایف څنګه محاسبه کېږي. دا د دوو شیانو سره متناسب دی. دغه د فرمولې په اساس دا ضریب لاسته راوړی دی. که چیرې د دوا والیوم اف ډسټریبیوشن، یعنې دوا هغه په مایع کې چې دا ویشل شوې ده، هغه زیاته وه، ډېر زیات په انساج کې پټه وه، نو همدومره هاف لایف دی چې شي اوږد وي، مستقیمه ده چې سره ارتباط لري د وی ډي سره، برعکس معکوسه د کلیرانس سره. که د یو دوا کلیرانس چابک و ژر د کتنې څخه اطرا کېدله، نو هاف لایف به څه شي وي؟ کم وي. نو لهذا موږ تاسې هاف لایف څنګه تعریف کوي؟ هغه وخت چې په هغه کې د یو دوا غلظت چې موږ تطبیق کړی و هغه نیمایي ته ورسېږي. یو دوا څو هاف لایف فارماکولوژیک تاثیر لري؟ درې هاف لایف. په دغه حالاتو کې کېدای شي د یو دوا هاف لایف زیات شي، مثلا د کډني د وینې جریان کم شي، د هیپاتیک بلډ فلو کم شي، ځکه که بد ته وینه ونه رسېږي کډني ته، نو څنګه اطرا کېږي؟ اطرا یې کمزوري کېږي، نو دوا هاف لایف څه شي کېږي؟ زیاتېږي. چې هاف لایف زیات شي، تاثیر زیاتېږي. لکه شاک، چې مریض شاک ته ولاړې، یا په سی ایچ اف کې، په دغه دواړو حالاتو کې د وینې جریان کمیږي. بس بل اکسکرش پریشور راکمه شي، مثلا کډني مرضونه، کډني په بعضو مرضو اخته وي، دوا سینه تصفیه کولی، نو هاف لایف په دوا څه شي کېږي؟ زیاتېږي. یا مثلا موږ تاسې ډرګ میتابولیزم ډیکریز شي، مثلا موږ هغه دواوې استعمالوو چې هغه میتابولیزم انهبیټ کوي، نو خامخا د نورو دواوو هاف لایف څه شي کېږي؟ اوږدېږي، ژر نه میتابولایز کېږي. یا که بد پلی اور سیروز اخته وي، بعضې ناروغۍ کې موږ تاسې ځینې دواوې نه استعمالوو، دا بیا د خیر موږ تاسې د کانټرا انډیکیشن کلمه وایو چې په دغه حالاتو کې باید لاندې دواوې استعمال نه شي. ولې؟ که چیرې دوا د کډني په واسطه یې اطرا کېږي او کډني خراب وي، نو د هغه هاف لایف څه شي کېږي؟ اوږدېږي، تاثیر یې هم زیاتېږي. یا مثلا که بد خراب وي، دوا میتابولایز کېدلی نه شي، نو هاف لایف یې هم څه شي کېږي؟ اوږدېږي. په دغه وختو کې موږ څه شي کوو؟ دوا په کم دوز کوو، دې ته دوز اجسمنت وایي. که چیرې بیا هیپاتیک بلډ فلو زیاته وه، پروتین هایپ البومینیمیا موجوده وه، میتابولیزم زیات، لکه مخکې چې مو ویل بعضې دواوې، بعضې درمل چې دي هغه د نورو دواوو میتابولیزم زیاتوي، هغه دواوې استعمالېدلې، نو په دغه وخت کې بیا هاف لایف څه شي کېږي؟ کمیږي. نو په دغه وخت کې موږ دوز بیا څه شي کوو؟ زیاتوو. دا خبره به ستاسې همیشه په یاد وي چې هاف لایف څه شي ته وایي. هاف لایف د هغه وخت چې په هغه کې د یو دوا غلظت نیمایي ته راورسېږي. څومره چې د دوا غلظت کمیږي، هغومره فارماکولوژیک تاثیرات کمیږي. بله موضوع چې موږ تاسې وویل، یو دوا څوم هاف لایف پر تاثیر کولی شي، تر درېیم هاف لایف له فارماکولوژیک تاثیرات څه اندازه لري. کله چې دوا څلورم هاف لایف ته داخلیږي، فارماکولوژیک تاثیرات یې راکمیږي. بل لومړی دا نقطه زده وي چې څه وخت دوا هاف لایف زیاتېږي او څه وخت دوا هاف لایف کمیږي. غلطونه باید زده وي او باید څه وشي. بل مهم موضوع چې ده، هغه سټیډي سټیټ دی. تعریف ګوري ډېر واضح دی،
دا امتحان سوال چې په همیشه په یاد وي یوازې په نور امتحانو کې دا سوال راځي وایي د دوا د تطبیق هغه اندازه وګورئ سټډي سټیټ دا یو حالت دی کوم حالت ته وایي هغه حالت ته وایي چې په هغه کې دوا تطبیق د دوا د اطراف سره مساوي سي مریض ته سل ملي ګرامه دوا ورکوي سهار سل ملي ګرامه بدن څه شي کیږي اطراف کیږي بیا هم چې پاتې سل ملي ګرامه اوس مثالو کې ښه واضح کیږي یا د پلازما غلظت ثابت وي مثلا سهار سل ملي ګرامه ورکړي غرمه چې بیا سل ملي ګرامه ورکړي پلازما چې بیا هم سل ملي ګرامه پاتې نو د دوا تطبیق اندازه د دوا د اطراف اندازې سره مساوي سي یو پلازما کې غلظت څه شي ثابت سي څو اپلای په وروسته دوا وسټډي سټیټ ته رسېږي څلور یا پنځه اپلای اپلای په موږ ویل څه شته وایي هغه وخت چې دوا غلظت نیمایي شي فرض کړئ مثال موږ ته یو دوا یو مریض ته 200 ملي ګرام ورکړو دغه دوا اپلای په مثال څلور ساعته وي یعنې څلور ساعته بعد غرمه څو کېږي سل ملي ګرام اوس غرمه موږ ته چې د مریض ته 200 ملي ګرامه نور ورکړو څو به سي درې سوه به سي څلور ساعته بعد چې مازدیګر سي دا درې سوه کېږي د دې اپلای څومره کېږي یو نیم سل بیا مریض ته موږ ته څه شي ورکړو 200 ورکړو څوکېږي درې نیم سوه د دې اپلای بیا څوکېږي مثلا یو سلو اتیا یو سلو نوي کېږي یو وخت داسې راځي چې اپلای پروس چې مثال ته مریض ته تا دوا 200 ورکړې ده چې وروسته مثلا غرمه بل دوا ورکوي هغه 200 ملي ګرامه پاتې مثلا زه تاسو ته یو مثال وایم د ازیترومایسین دوز څو دی 2.5 ملي ګرامه دی مګر موږ مریض ته اوله ورځ باندې 500 ملي ګرامه ورکوو 500 ملي ګرامه چې دی ورکړل غرمې ته یا مثلا مازدیګر ته یا ماښام چې څومره هپلای پیو څونه کېږي 2.5 ملي ګرامه دا وخت بل 2.5 ملي ګرامه ټابلیټ ورکړو مثلا سبا سهار ته بل هپلای پوره کېږي دا نیمه یې کېږي بیا څه دی 2.5 دا بل 2.5 ملي ګرام ورکړي وګورئ پلازما کې هغه غلظت چې دی هغه 2.5 پاتې شو نو دغسې سټیډ سټیټ تقریبا څلور یا پنځه اپلای ته ضرورت لري چې یو دوا دغسې غلظت ته ورسېږي چې پلازما کې غلظت ثابت وي مثلا هغه دوا وي چې آی وي تطبیقېږي هغه کېدای شي ژر سټیډ سټیټ ته ورسېږي نظر اورل ته ځکه اورل کېدای شي ډېر دوا په لارې باندې تخریب شي که موږ ته مریض داسې لوډینګ ډوز ورکړو هغه سټیډ سټیټ ته ژر رسېږي او بلکې داسې ډوزونه ژر ژر تکرار کړو هم اوس سټیډ سټیټ ته رسېږي دا ګوره یو حالت دی دوا تطبیق اندازه د دوا پلازما کې دې غلظت څه شي دی ثابت پاتې کېږي چې دا معمولا درې نیم یا څلور اپلای په وروسته شته رسېږي سټیډ سټیټ ته دواړه چې دا موضوع تاسو ته بیا هم د بل مثال په شکل حل کړم مریض ته سل ملي ګرامه دوا ورکوي تاسو ته څه به دې دوا اپلای 5 ساعته دی 5 ساعته وروسته څه کېږي یو نیم سل کېږي سل خو 50 کېږي په دې وخت کې ته بله دوا ورکوي یو نیم سل بل ټابلیټ ته ورکوي اوس یو نیم 5 ساعته بعد بیا دا څه کېږي یو سل اویا کېږي په دې وخت کې ته بل سلاویا چې دوه چنده کې څو کېږي اویا راځي نیم سل چې دوه پنځه اویا راځي پنځه اویا راځي اوس دلته بیا سل ملي ګرام ورکوي یو څو ډوز تکرار کې
فکر به ناخیر ده سی حالت ترسیر چه ثابت بی مثلا مخی مثال چه مرتب سویلی سل میلی گرام و رکیم رشتا پلازما که مغلزت سوی سل میلی گرام بل دوسی بکی در وقت پریا نوری ترسیوی چو پاتی سل میلی گرام نو تا هم ده پارمو کنی چک رستای درسو چه مرتب سپا دی که ده دوا دیترا مختلفی لاری ویلی تیر وز ما ویدیو هم کتلیو بیا مو پلازما کلیرنس ویلی اکسکریشن ریشو مو ویلی مهم شی چه مو ویلی اپلایف مو ویلی چه اپلایف مو څنګه تعریف کی څو شانو پر اړه درلودل او بل سټیډی سټیټو نو After swallowing an aspirin tablet, it will go on a journey through your digestive system. Absorption. The tablet will travel down the esophagus into the stomach, where it is dissolved into much smaller particles. These particles will continue their journey into the small intestine, where most of them will be absorbed into the blood. The small intestine walls, also called lumen, are lined with tiny villi which stick out to provide a large surface area for the nutrients inside the food to be absorbed. Looking closer at these villi, you can see they have a rich blood supply and they are covered in a thin layer of epithelial cells. The aspirin molecules will work their way through the epithelial cells and into the bloodstream, where they are carried around the body. Distribution. Blood plasma contains complex molecules called albumin. Albumin is a protein made by the liver which transports nutrients around the body. Albumin also binds to drugs that enter the bloodstream. Here you can see some of the aspirin molecules binding to the albumin. All the aspirin particles that have been bound will be filtered out as they pass through the liver, and only the remaining aspirin molecules will get through and have any effect on the body. Different drugs will bind to albumin in different amounts depending on their affinity for plasma protein. The next stop on the journey is the liver. The aspirin-rich blood will enter the liver through the hepatic portal vein at the bottom, and it will exit at the top via the hepatic vein. At this stage, even more of the aspirin will be removed through a process called first-pass metabolism. The liver's job is a bit like a filter. It will metabolize drugs before they reach the rest of the body. It does this in a few steps. Phase 1 metabolism. First, aspirin is hydrolyzed, breaking off ethanoic acid and leaving behind salicylic acid. This salicylic acid isn't water-soluble, so it can't be excreted in urine yet. Phase 2 metabolism. An ionized group is then added to the salicylic acid, forming glucuronide, which is water-soluble and can be excreted in urine. A lot less of the aspirin will continue its journey onto the rest of the body, including the site of the pain. Only 68% of orally taken aspirin will have any effect at all, because of all the filtering that the body has done. This percentage is called the drug's oral bioavailability. If drugs are not administered orally, e.g. intravenously or buccally, then they can bypass the small intestine and liver, so none of this filtering takes place, and they have 100% bioavailability. We are now at the site of some skin tissue damage. Tissues in the skin are creating prostaglandins, which are causing inflammation. The prostaglandins are sending messages to the nerves in the skin responsible for the sensation of pain. Once the aspirin arrives in the blood supply at the site, it prevents the production of prostaglandins in the tissue, which will reduce the swelling and stop the messages being sent to the nerves that are perceived as pain. Excretion. Any remaining aspirin in the blood will go round and round the blood supply, going back through the liver several times until it is all used up or filtered out of the body. It travels into the kidneys and then into the bladder for excretion. دا و د نن ورځې د درس پروګرام ستاسو د سالمو نظریاتو او پیشنهادونو په امید ښه وخت ولرئ په مخه مو شه